খালি পজোর নাকি গে দপুখতুলার বগুরু খালি পজোর নাকি গে দপুখতুলার বগুরু زبا مجبور شي غزالي سرا شاگر شما څنګه ما شاگر دوی دن سره ولې نه ولې نور سندرغان باندې په زور زم زم کوم خو د سانو وای شي په خو زو باندې شاز نو رسیدو نو زما زو تاسو نه رسیدو تاسو باندې پر ازا مصر افغانستان خلک ډیر مینه کوي زه افغانستان ته ډیر زم راځم تاسو وخت نه څه خپل دی چې مینه نه وال لري تاسو سترګې خپلې دي زما خو نو راخه خوشاله د غزالي خو خې دي موږ سره خو نه ته څه ته خو ولې نه دنیا شي دې دنیا شي بل پر دې مینه ور دې د دنیا دخمی مخفلی کرد بیم پر دیکھ دارک میرے کمرے نہ منڈا کرا نا دا تکلہ بریانی پفارم زبی کلمیم دیرے لیم چون سوزی